ساوت افریقا ورسس پاکستان. د پاکستان سپورټرانو پښتنو، د افغانستان پښتنو، السلام علیکم. کتونکو، میچ ورو دی د پاکستان او د ساوت افریقې. تاسو ته پته ده چې دا میچ کوم دی؟ تقریبا په دې میچ کې څلور وکټې د پاکستان لیدلې دي په 50 رنزونو باندې. پاکستان چې کوم دی، دې ټایم کې ډېر په خساره کې دی. سه چانسز یې سیمی فاینل د پاره هم دي، خو بیا هم چانسز چې کوم دی نو ډېر زیات ناممکنه دي. ناممکنه دا دي چې دا میچ اوس پاکستان وګټي، بیا ساوت افریقا بل میچ بایلي، یا که هغې کې مثلا باران هم پکې راښکېږي څه پته لګي، نو بیا هم د ساوت افریقې چې کوم دی نو یا په 5 یا 6 پاین کې پاتې کیږي، نو بیا هم چانس شته. که چېرته بل میچ ساوت افریقا ونه ګټي او باران هم پکې راښکې شي، نو هم چې کوم دی پاکستان ته چانس دی. د پاکستان تاسو ته پته ده چې د ساوت افریقې اوس 5 پاین دي. یو میچ د پاکستان سره وشروع دی، یو یې بل دی. بیا تاسو ګورئ چې د انډیا 6 پاین دي. نو که دا پاکستان خپل میچونه وګټي نو د پاکستان هم چې کوم دی 6 پاین کیږي، خو چې په ښه پرفارمنس سره وګټي او انډیا بل میچ روان بایلي، نو بیا هم چې کوم دی نو چانسز چې کوم دی سازیږي. الله دې چې کوم دی نو رحم وکړي. نو کتونکو، تاسو ګورئ چې بابر اعظم پکې هیڅ پرفارمنس ونه کړ. بابر اعظم چې کوم دی ډېر لو چلیږي، په د لس رنزونو نه سیوا کولی نه شي. اوپلینګ ته راوځي، هغه چې کوم دی نو د فخر زمان هغه اوپلینګ یې خراب کړی دی. فخر زمان چې کوم دی د اوپلینګ کلاړي دی، دا نه دی پکار دی چې دا دریم او څلورم نمبر راوباسي. فخر زمان چې کوم دی دا د اوپلینګ کلاړي دی او دا په اوپلینګ کې چلول غواړي. په دې کې چې کوم دی نو دا بابر اعظم په کار دا و چې دا دویم نمبر راوځي، دریم نمبر راوځي، خو چې فخر زمان را مخکې کوي. هغه ځکه چې هیټر کلاړي دی، اوپلینګ کلاړي دی، تیز بیټسمین دی، نو هغه پس نمبر باندې په کار دی، یعنی چې اوپلینګ ته راوځي. بیا چې کوم دی نو دی حسف علي هم کېنولی دی، هغه چې کوم دی هیټر کلاړي دی، څه میچونه کې هم نه چلاوه حسف علي. نو په کار دا وه چې هغه هم چې په هر میچ کې چلی. دغه شان شیرجیل هم تاسو وینئ چې هغه پکې نشته دی. شعیب ملک کپتانی ښه وه، د بابر اعظم کپتانی نه ده ښه، ځکه چې دا کپتانی چې کوم دی نو ډېره زیاته بیکاره وچلوله، انتهایی بیکاره. نو قدرمندو، دا وه زما شارټ شانتي ویډیو پیغام. کمران شارور، له به تاسو اجازت راکوئ. خادباد، بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.